چې دا سیمه کې امن راشي. موږ سره به لږ شیبه کې زیشان کمال هم د اسکایپ د لارې راشي. زیشان کمال به موږ سره د شه مسلک ځوانانو په استازیتوب وي او موږ سره زیشان کمال هغه هم موږ سره د اسکایپ د لارې راغلی دی. زیشان ډېر ډېر مشه ډیر مننه اول کو تاسو ته داسې د مشال ډیډو ټولو اورېدونکو ته په درنه مینه سلام کوم. هیله من یم چې ټول به روغ جوړ او خوشحال وي. تاسو یو جهان مننه چې موږ ته مو په دې خپرونه کې وخت راکړو نو ډیر خوشحال شوم. مننه زیشان. ستاسو هم مننه زیشان. نور ملګرو هم خبرې وکړلې تاسو سره هم خبرې کوو خو که خوښه مې ړومبی به هم ستاسو نه یو څو شعرونه واورو. تاسو خپله شاعر هم یاستئ دغه سیمې د پاره. تاسې دغه سیمې کې چې کومې مسلې دي هغه تاسو په خپلو شعرونو کې راخیستي نو که ړومبی ستاسو څو شعرونه واورو نو مننه به وي ډېره زیاته. ډېره مننه. لکه اکثر خو نور شعرې کومه ریلیټیو وي هغه تل د واقعاتو سره وي او حالاتو سره وي. داسې ډېر نیکل مو کړي دي. غواړم چې په کام وخت کې څه د سره وړاندې کوم. یو غزل مې لیکلی دی د نن سبا کوم حالات دي دغو حالاتو باندې په دې تمه چې د مرګلو به خوښ شي. پاتې ډېرې بې اسرې پاتې ډېرې بې اسرې میاندې جړېږي پاتې ډېرې بې اسرې میاندې جړېږي دلته ډېرې پښتنې میاندې جړېږي او د توپک لاسه شوې ډېرې میاندې بورې د توپک لاسه شوې ډېرې میاندې بورې دلته ما راوړوي وسلې میاندې جړېږي او هر طرف ته خوشحالي دی اختر شپه دی. دا د ټولو پښتنو ته ډالۍ وي چې هر طرف ته خوشحالي دی اختر شپه دی زمونږ په هرې هدیرې میاندې جړېږي. او د بل شعر دی چې خدای دپاره پښتنو جنګ نه کلار شوی خدای دپاره پښتنو جنګ نه کلار شوی په هر کلي په کوڅې میاندې جړېږي او ستا د لاسه پښتنو دښمنه ګوري ستا د لاسه پښتنو دښمنه ګوري زمونږ په هرې مقبرې میاندې جړېږي. او لویا خدایا مونږ به څو پورې جړېږو لویا خدایا مونږ به څو پورې جړېږو بس کوي دغه ګیلې میاندې جړېږي. آخري شعر دی چې ای زیشان کمال ښکلي ځوانان مړه شوه چوګي نشته حوصلې میاندې جړېږي. ډېره مننه ستاسې نه. مننه زیشان کمال. مننه ستاسې نه. تاسې د دوی شعرونه واورېدل.